يا مخلوقات ټول په یو شان برابر ندي نو واړه ځمکې د اسمان برابر ندي یا انبیاء او اولیاء کشي ټول جمنو او د نبی آخر زمان برابر ندی یا اولیاء او انبیاء کشټ الجمنو د نبی آخر زمان برابر ندی یا ایمانونه د جهان د مومنانو او د صدیق د یو ایمان برابر ندی یا عادلان د زمانی د همواره د فاروق د یو فرمان برابر ندی یا دامن مچی سخیان په دنیا ډیر دی او د عثمان ابن عفان برابر ندی یا ننگیالی او توریالی مرد میدان د علی شیر یزدان برابر ندی یا کتابنا صحیفی پا مراتبنو او واړه حق دی د قرآن برابر ندی یا کتابنا صحیفی پا مراتبنو واړه حق دی د قرآن برابر ندی یا عالمان دا زمانی دا هموارا او مرتبه کی د نعمان برابر ندی یا اولیاء د طریقت دی ټول ګلونو او د بغداد د کامل ځوان برابر ندی نو اے فائق شاعران دیوان استوری او د ملنگ عبدالرحمن برابر ندی معشوقی د اللہ معشوقی د اللہ گلستا پا مشغولا ڈالی د الا اللہ روڑا جبریل پا بسم اللہ وایا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ معشوقی د اللہ معشوقی د اللہ گلستا پا مشغولا ڈالی د الا اللہ روڑا جبریل پا بسم اللہ وائی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ د حضور سلور یاران دی دا شمعی د ایمان دی دا شمعی د ایمان دی دا شمعی د ایمان دی صدیق عمر یار دی عثمان علی ولی اللہ لا الہ الا